बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर उम्मीद दे چې تاسو ټول بخیر نن زموږ سره کمپوننت اف هیومن فود کې تھرد نمبر ټاپک دی فیټس آر لیپیډز نو موږ به دا نن په ډیټیل سره ډیسکس کوو په پریویس لیکچر کې موږ د پروټین په باره کې ډیټیل ډسکشن کړی او دا مو ویلی و یعنی د پروټین بیسیک یونټ امینو اسید او دا موږ ویلی و چې 20 ډیفرنٹ ټایپس امینو اسید راوځي چې دینه پروټین جوړي دا هم خبره موږ کړې و چې یو امینو اسید د بل امینو اسید سره چې په کم بانډ باندې جاین کیږي نو دغه بانډ ته زموږ سره پیپټاید بانډ و دا خبره مونږ هم کړې وه چې د کاربو اکسل ګروپ نه هایدرو اکسل ګروپ او د امونیا ګروپ نه زموږ سره هایدروجن را یوځای شي او د دې نه واټر ریموو کیږي او دې پروسس ته زموږ سره کنډنسیشن ریاکشن وایي نو هغه مونږ په ډیټیل سره ډسکس کړی و او د هغې لپاره تاسو پریویس لیکچر هم کتلی شئ نننی ټاپک دی پیټس اینډ لیپیډز پیټس ستوي پیټس belong to the class of organic compound known as lipid پیټس چې کوم دی نو دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی د ارګینیک کمپاوند یو کلاس سره تعلق ساتي او کلاس ته موږ وایو لیپیډز که څوک درته تپوس وکړي چې پیټس څه ته وایي نو پیټس زموږ سره پیله خبره دا ده چې ارګینیک کمپاوند دی او د یو کلاس ارګینیک کمپاوند یو کلاس سره تعلق ساتي هغه کلاس ته وایي لیپیډ نو زموږ سره دا خبره هم واضح شوه چې پیټس آر belong to the class of organic compound known as lipid made up of fatty acid and glycerol زموږ سره لیپیډز د څه نه جوړ دی دا زموږ سره جوړ دی د فیټي ایسډ فارمولا را زموږ سره RCOOH او ورسره زموږ سره د ګلایسیرول نه جوړ دی ګلایسیرول زموږ سره دی CH2 بیا زموږ سره د CH2CH او دا بیا زموږ سره د CH2 د دې سره زموږ OH او OH اټیچ دي دا زموږ سره اورال سټرکچر دی ته ګلایسیرول وای او دا زموږ سره د فیټي ایسډ نو که څوک دنه تاسو وکړي چې زموږ سره لیپیډز د څه نه جوړ دی نو چې تاسو ته دا پته وي چې لیپیډ از میډ اپ فیټي ایسډ دا زموږ سره د فیټي ایسډ فارمولا ده او دا زموږ سره د ګلایسیرول فارمولا ده نو دا واضح شو چې لیپیډز آر میډ اپ اف فیټي ایسډ اینڈ ګلایسیرول اوس زموږ سره یو خاص ټایپ دغه لیپیډز دی او هغې ته مونږ ټرای ګلایسیراید وایو نو په هغې کې زموږ سره څه په هغې کې زموږ سره 3 فیټي ایسډ او یو پکې ګلایسیرول نو چې دا خبره هم تاسو ته پته وي چې ټرای ګلایسیراید څه ته وایي نو په ټرای ګلایسیراید کې زموږ سره 3 فیټي ایسډ او 1 پکې زموږ سره څه ګلایسیرول وي insoluble in water دا زموږ سره دی هایدروفوبیک دی نو چې هایدروفوبیک دی نو دا زمونږ سره انسالوبل انسری واټر دی نو دا زمونږ سره په چا کې سالوبل دی په پیټرل کې سالوبل دی یا په ایتر ایټسټرا کې سالوبل دا انسالوبل دی په چا کې په واټر کې او سالوبل دی زمونږ سره په ایتر یا پیټرل کې got it another point Oil is liquid and pits is solid in room temperature اوس زمونږ سره آیل د څه نه میلاویږي آیل مونږ ته میلاویږي د پلانټس نه او پیټس مونږ سره میلاویږي د انیملز نه زمونږ سره خبره دا شو چې آیل از لیکوډ اینڈ پیټس از سالید ایٹ روم ټمپریچر د دې مطلب دا شو چې آیل زمونږ سره لیکوډ دی او پیټس زمونږ سره سالید دی په کوم ټمپریچر په روم ټمپریچر got it it contain carbon hydrogen and oxygen دا خبره موږ په ډیفینیشن کې وکړه چې دا ارګینیک کمپاوند دی نو چې ارګینیک کمپاوند دی نو په دې کې به کاربن هم وي هایدروجن به پکې وي اکسیجن وي سم ټایم په دې کې زموږ سره فاسفورس هم وي او نایټروجن هم وي نو دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی کاربن هایدروجن اکسیجن فاسفورس او نایټروجن هم پکې پریزنټ وي It serve both metabolic and structure function د کار سره د زموږ سره میټابولیک فنکشن کوي او سټرکچر فنکشن هم کوي میټابولیک فنکشن موږ دا ویلو چې په میټابولیزم کې دوه سټیپ دي کیټابولیزم او انابولیزم په انابولیزم کې زموږ سره فود جوړیږي په کیټابولیزم کې فود بریک ډاون کیږي اوس زموږ سره فود بریک ډاون د سره وجې کیږي چې موږ له ای ټی پی راکړي نو په دې کې موږ ته انرژي میلاویږي نو دیټس وای اټ از میټابولیک پروسس پیله زموږ سره انرژي میلاویږي دویم زموږ سره هارمون ریګولیشن پروسس کوي
څنګه هارمون ریګولیشن کوي؟ دا زمونږ سره داسې کوي چې زمونږ سره ویټامین A دی، D دی، E دی او K دی. دې ته پیټ سالوبل ویټامین وایي او دا زمونږ سره د څه ابزارب شي نو زمونږ سره دې په ذریعه باندې هارمونل ریګولیشن کیږي. دې نه علاوه دا زمونږ سره مینټین باډي ټمپریچر، د باډي ټمپریچر مینټین کوي. موږ دا ویلو چې د باډي کله هیټ زیات وي، باډي هاټ وي، نو دې کې به زمونږ سره فنکشن په پراپر طریقه سره کیږي. نو دا زمونږ سره دې وجې نه د په میټابولیک کې رول دی. اوس زمونږ سره سټرکچرل فنکشن یې سره نو سټرکچرل فنکشن یې دا دی چې دا زمونږ سره په سیل ممبرین کې هم پریزنټ دی. دې نه علاوه دا زمونږ سره د ارګن او کم چې وایټل ارګنز دي، نو د هغې نه هم تاو دي ورسره په ټیشو کې پریزنټ دي، یعنی ایډیپوز ټیشو، او دا زمونږ سره د برین ټیشو مین کمپوننت، او دا زمونږ سره د برین د ډیولپمنٹ او د فنکشن د لپاره سره امپورټنٹ دی. نو د دې نه معلومه شو چې دی زمونږ سره په سټرکچرل کې هم رول دی، په میټابولیزم کې هم رول دی. when the body has used up the carbohydrate it oxidize fats to get energy. اوس داسې کار وکړي چې باډي کله زمونږ سره کاربوهایډریټ یوز کی استعمال کی او کاربوهایډریټ ختم شي، لکه زمونږ سره لیټ سپوز دا کاربوهایډریټ ختم شو نو پاتې څه شو؟ زمونږ سره لیپډ پاتې شو. نو لیپډ به لایپولایسس پروسس ورته وایي، لایپولایسس پروسس به وشي. لایپولایسس پروسس هغه پروسس چې په هغې کې لیپډز بریک ډاون وشي څه ته؟ پیټي ایسډ ورسره ګلایسیرول ته. نو دا اوس زمونږ سره سمپل ون شو او د دې به اوس استعمال کیږي. نو د دې سنټینس مطلب دا شو چې کله کاربوهایډریټ زمونږ په باډي کې ختم شي نو بیا موږ انرژي د چا نه اخلو؟ بیا موږ انرژي د لیپډ نه اخلو. 1 ګرام اف پیټس موږ له څونه انرژي راکوي؟ نو 1 ګرام اف پیټس موږ له 9 کیلو کیلوریز انرژي راکوي. مطلب دا شو چې دا زمونږ سره د ډبل اپ پروټین اینڈ کاربوهایډریټ دی. پروټین هم زمونږ سره 4 کیلو کیلوریز او د دې نه علاوه کاربوهایډریټ هم 4 کیلو کیلوریز. نو د دې انرژي د ډبل نه هم زیاته ده. پیټس آر سٹور ان د سیل اف ایډیپوز ټیشو. اوس زمونږ سره پیټس په څه کې سٹور کیږي؟ په ایډیپوز ټیشو کې. ایډیپوز ټیشو ته زمونږ سره پیټي ټیشو، او دا ټیشو چیرته پریزنټ دي؟ بینیت د سکین. زمونږ چې دا کم سکین ده نو د دې نه ښکته زمونږ سره څه پریزنټ دي؟ ایډیپوز ټیشوز. اینڈ اراوند د وایټل ارګن. لیټ سپوز دا زمونږ سره ګورده ده یا زړه دی، د دې نه غیر چاپیره هم سری پریزنټ دي، او د کار دا دی چې دا زمونږ سره د شاک یا داسې د خطرې نه مونږه بچ کوي. اټ انسولیټس ارګن. انسولیټس ارګن مطلب دا دی چې کم ارګن هیټ زیاتیږي نو دی زمونږ سره دې ارګن ته انسولیټینګ میډیم پرووایډ کوي. لکه لیټ سپوز ګرمي ده او په ګرمي کې ټمپریچر 40 ته ورسېده نو اوس خو زمونږ باډي په 37 38 باندې اپټیمم کار دی، د اپټیمم فنکشن دی په 38 باندې کوي. نو داسې کار وشي چې دی زمونږ سره دا لیپډز دا پیټس دا زمونږ سره دلته انسولیشن میډیم دا کی نو د نه هیټ په اسانه باندې نه پاس کیږي. اگین که شاک راشي، مثال یو سړی دی او هغه راولوېد نو اوس د چې کم ارګن دی نو دې ته به ډیمیج نه رسي. ولې؟ چې دی زمونږ سره شاک ابزاربر دی. دا پیټس دا لیپډ شاک ابزاربر دی او دا زمونږ سره شاک ابزارب کوي. اینڈ آلسو مینټین د باډي ټمپریچر، او باډي ټمپریچر هم مینټین ساتي. ادر فنکشن پیټ انکلود هیلثي سکین، چې د چا سکین هیلدي وي او هیر، نو دا زمونږ سره په دې کې هم د پیټس غټ رول دی. نو پیټس بل کار دا دی چې دا زمونږ سره سکین هیلدي ساتي او هیر هم هیلدي ساتي. پیټس هیلپ ان ډایجیشن، په ډایجیشن کې هم مدد ورکوي. اینڈ ټرانسپورټ اف ویټامین A D E اینڈ K. دا پیټ سالوبل ویټامین دي، دا هم زمونږ سره د یو ځای نه بل ځای ته وړي. سورسز یې څه دي؟ نو د کامن سورسز اف پیټس آر بټر، دې نه علاوه زمونږ سره بټر وایي مکن، دې نه علاوه ګي، دې نه چیز، میټ، ملک، ایګ یاک او نټس. دا زمونږ سره د سورسز دي، لکه مکن شو، ګي شو، دې نه علاوه پنیر شو، دې نه علاوه گوشت شو، دې نه علاوه ملک پی، ایګ یاک د ایګ یلو چې کم دي، او نټس چې کم زمونږ سره دا ډرای فروټس دي. نو دا زمونږ سره د لیپډز یعنی د پیټس په باره کې ډسکشن شو. اوس زمونږ سره پیټس موږ وویل چې دا ډبل انرژي راکوي، 9 کیلو کیلوریز انرژي راکوي. نو دا ولې؟ نو په دې کې زمونږ سره کاربن هایدروجن بانډ څه دي؟ د پروټین او د کاربوهایډریټ په نسبت په دې کې زیات دي، نو د دې وجې دا زمونږ سره ډبل انرژي راکوي. نو چې په چا کې کاربن او هایدروجن بانډ زیات وي نو هغه به زمونږ سره انرژي زیاته راکوي په نسبت د کاربن او د اکسیجن. دا زمونږ سره ښه ډیټیل ډسکشن اباوټ لیپډز. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي وي ویډیو لایک کول مه هیروئ. کمنټ باکس کې کوېسچن هم کولی شئ. چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن دباو کړئ دې لپاره چې زمونږ نوي ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي. تھینک یو اینڈ گڈ بای.